السلام عليكم دوستانو په سعودي عرب کې چې کومه ټیپی حادثه رامخته شوې وه، بیا په هغه ټیپی حادثه کې د ډیر سره تعلق لرونکي شپږ مسافر وروڼه ډیر زیات په بد حال باندې شهیدان شوي وو. دوستانو، د هغوی د ټیپی حادثه په کومه طریقه باندې رامخته شوې وه، ټیپی حادثه ورسره څنګه وشوله، او بیا په هغه ټیپی حادثه کې دغه ډیر سره تعلق لرونکي شپږ مسافر وروڼه څنګه شهیدان شول، د دوی د شهید کولو ټول حقیقت له تاسو سره دلته په دې ویډیو کې شریکوم. زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پورا حقیقت کولو نه ځان خبر کړئ. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې دپاره زموږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ، تر نشان سره خامخا وخی زموږ خر یوانې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. دوستانو، مینهوالو، څنګه چې تاسو ته پته ده، ډېره زیاته افسوسناکه، ډېره زیاته دردناکه وه. کېره مخېته شوې وه چې د دل سره تعلق لرونکي شپږ مسافر وروڼه چې ټریفیک په حادثه کې شهیدان شوي وو، چې بیا د هغوی د شهیدانو ویډیو په سوشل میډیا باندې اپلوډ شوې وه چې دوی سره ټریفیک حادثه څنګه رامخېته شوه. دوستانو، ډېر کم خلک دي چې هغوی دغه ویډیو نه ده کتلې، یعنی هغوی دغه ویډیو نه ندي خبر چې دوی سره ټریفیک حادثه په کومه طریقه باندې رامخېته شوه، او په کومه طریقه باندې دوی د ټریفیک په حادثه کې شهیدان شول. دوستانو، کولزري زه تاسو ته یادګرونه وکړم، څنګه چې تاسو ته پته ده، په ټریفیک حادثه کې شپږ مسافرونه شهیدان شوي وو، چې بیا د هغه شپږو لاشونه پاکستان ته د ایرپورټ په ذریعه باندې راغلي وو. پېښور انټرنیشنل ایرپورټ باندې چې کله هغه شپږ لاشونه کوشول، او بیا د هغوی رواخیکینو ته خپل خپل لاش بلو شو، او بیا په ډیر کې د شپږو وانو په یو ځای جنازه ادا شوله. دوستانو، جنازه کې ډیر زیات ګڼ شمېر کسانو شرکت کړی وو. د هغه ګڼ شمېر کسانو شرکت کو نه بعد چې کله د هغوی جنازه ملي او د هغوی جنازه وشوله، د هغه جنازې نه بعد د هغوی په رواخیکینو باندې پسله باندې څه تیر شوي وو. دوستانو، رواخیکینو پسلو سترګو باندې جرر ویلي چې دا خو زموږ نه ژوندي تلي وو او موږ ته مړه راغلل. الله تعالی دې الیو مسافر الله تعالی په خپل حفظ و امان کې وساتي. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ، تر نشان سره خامخا وخی زموږ خر یوانې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. والسلام.